مرګر ورنه نه دا سي چیلنج مې وروړه دا ډیر کوله گیم پکېږي نن 30 سکند ټایم دی نن 30 سکند کې چې دې زما دې درې مرګرو سوپر پیسې د دې ځای نه اوچته کې په دې لوخو کې واچوري هغه ته باغه ټولې پیسې زور کوم او په دې سترو باندې ودا دا پیسې اوچته طریقې څه تاسو ته خېمه ډیره ایزي طریقې دا اوس ګوره مثال لګا دا نوټ ته کنه دغه طریقې دا د بلال خان نمبر دی او بلال خان ستا گیم سټارټیږي 1 2 3 گو شابه شابه ډیر ښه ډیر ښه 4 سیکنډ د شول دغه شان دغه شان شابه 11 سیکنډ شو ښه 11 15 شابه شابه ډیر ښه روان یې لکه ښه ګوره شی دې ډک کو 22 سیکنډ شو 22 3 شول نه 24 26 27 28 29 30 نو د ساجد خان گیم سټارټیږي 1 2 3 گو ډیر ښه ساجد خان ډیر ښه 5 سیکنډو کې ماشاءالله دوه نوټونه پکې ورواچول دی ولا 10 سیکنډ 11 12 شابه ډیر ښه رواني ساجد خان د بلال نمبر وړي شابه شابه خان جوړه 18 سیکنډ شول 24 سیکنډ 24 دا دی ولا 27 28 29 30 ها 1 2 3 گو شاباش شاباش دا مو سره اخیرانه کس دی او دا به ګورو چې دی کې به وینر څوک راځي شاباش شاباش ډیر ښه ډیر ښه هلکا هم ته سم کار ویلې دی هلکا دا سړی مې نمبر وړي ښه په 17 سیکنډ کې پلیټ ډک کړو 21 22 سیکنډ 23 سیکنډ 24 سیکنډ دا دی والا 26 27 28 29 30 او ډیر ښه ډیر ښه نو اوس چې موږ په ګورو چې په دې کې وینر څوک دی ساجد خان وای وای دا سړی مې په کور کې پیسې خوري کسې ګپو شوې داسې ښایسته لګیو دا ټریلینګ دې چېرته اخیستې ها نو راځي اوس شمارو نو دا چې دی اول به د بلال پلیټ موږ وشمارو دا دی چې د بلال خان صحیح شو بلال خان 100 روپۍ وړې دي دا دی والا شل سلویخ شپیتو او یا تیا نوی سل او دا دی والا 120 120 روپے چې بلال خان وین کلی 120 ډیر ښه ډیر ښه بس یې ساجد خان دی ساجد خان تر راشه ساجد خان خو چې دی زما سمره خیل دی بلال لرم پر وړې دی ها دا دی والا شل سلویخ شپیتو ما سره وی وای کنه یا اتیا سل 120 40 180 روپۍ ساجد خان ګټلې دي او دا موږ ساجد خان لور کو ساجد خان دا والا او راش عبدالقدیر عبدالقدیر چې دې زما یې سمره خیل دی د ټولو نه نمبر وړې دی ها 120 بلال وړې وي او 180 تا وړې دي ها نو ما سره یو ځای وي وي شل سمیر 60 80 100 120 40 160 180 او په دا خوښوي سپورټ راکوي د الله په امان.